خالتي دس خي استنى لك خالتي رد هذا مرقدي يا بدنا كي يلقي خش عادي فراك يا خدعي تتحدي من بيننا شي دفك علينا يا ترى كورا باشي انت من دنيا شين الماني او سمدرسة وطرسبي هذي سلامه په خپل کړو او په دې په سلامه نه ستا مور هم ناراضه ده او ستا په واده کې هم نشته او بچی درته په ډېره ګزاره کوي ځکه چې هغه پردی کور دی داسې نه چې ستا د مور پیغور ماته جوړ شي یا وروره ته ولې خفه کېږې ولې زه یې مور نه یم ته به یې د خپلې لور په شان ساتم نه خفه خو نه یم زه خو نن ډېر زیات خوشحاله یم ځکه دا اول زما عزت او اوس ستا عزت دی خو زما د لور به ډېر زیات خیال ته هم مه کوه دا زما زه چې ځو راځئ بسم الله الرحمن الرحیم
شي نن بیا د شاډولا په مقصد یې خود کیږي نن بیا د شاډولا په مقصد یې خود کیږي ټول خان خوشالي دي ټول خان خوشالي دي نن بیا د شاډولا په مقصد یې خود کیږي ټول خان خوشالي دي ټول خان خوشالي دي ټول خان خوشالي دي ټول خان خوشالي دي رازي پند رازي د شاډولا وټ جوړي خدای مو ته خلاصه کته خبرې کوي
یا نوری برای چی شاد ہو رہا ہوا سر والی کیوں نمورو ماری کنا او بمی تو دنگڑی دی پاس لگ منزو کا اوزتا رہ چھے پکھوں شاہ اللہ تعالی دی دسی انگور ارچال لورکی لکا مالی چی را کری دا بسی خاجہ دی دا اغبر نواغ جانو بخی اے خورا رڈا سی زنی رڈے گالا غار غار کرے دی خودے دی چھرتا پشار نکی دسهر دچی پیاله می دینه دلی دلی دلار ملورو الله دی مور افلار دی خودی خوش آنکه هلی هلی افلا کنجل کنه بابا خود استرگو نوخ که بایگی چی ده ولی بابا ده ولی ستا خود بید استرگو نوخ که روانی شلو را بچیا خنده گیمی لگه یا چو سووز کور جوانی تیر کرده و ستا مور دیر سپک کرده و دیر ده بیزت جوانی تیر کرده و بابا آغازان پا خپل سپک کرده و ما ته یې زما هغه ښځه هم رانکړې وه او چې مور به پرې سترګې راسرې کړې نو بیا به یې لار نه لیده هغه په ریشا دونه بېغیرته و د هغه د اکوت مخه او دوران غاښونه ورک شه هغه د یو غیرتي پلار زوی و خو چې رابیا دا دونه بوزدي لولي و شاډوره بچیا ما بېغیرته ډېر لیدلې خو ستا په شان خندګي شیان بېغیرته په دنیا ویننم خلک د ښځې نه دونه هم نه یېرېږي لکه را تاسو چې یېرېږئ زه خو به د هغه په قبر لاړ یم تونه کم هغه د بېغیرتۍ په مرګ مړ دی کېنه هغه ته دومره یېرېدو لکه پیشو چې د منګک نه یېرېږي بل چا لکه منګک چې د پیشو نه یېرېږي هغه هم څه بل څوک نه و ستا توخه مو ستا بابا که ته سم وې نو هغه به هم نه رو مرضی اڑ بولی ماں الگ معصومی نے پیسو نہ خلاص کو بدلی کچیس کی چپوخ کم دلا او کنس کی نوزا او بیارا کرا رانشی جنی برا توران کی تا تا زما دا خوی پتا نشتے چیزو سمر شیطان او خطرناک خزایم چیزو ستاس پتونا کولیشم نستاس غیبتونا را تا سگران کار نده لیسی بلی ری تخت را گزار کم چیزو بلی پا بلا کچوی ورزا ورزا اغستا پا خبرو کی نرازی ما دا خودی تا سنگور را کردی دا لکا ملیکا خوی پرنگ خیستای دا خوچک ماری شادولا بچیا یا شادولا بچیا شادولا شادولا یلا که بابا تب دی ورا کیسے گوری حالا بچوڑا گزو میں الام برما الا رکا بابا تک جولے چاہیے دی ونیتا رزان دی شادو جو کڑا پر ونیتا ختلے را کو شرو نہ ما دی لاس تخ پکیدا پخلار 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 تو منی سر ولے میرا کو شرو تو منی سر کڑا میں تو مور خوا با دیرا باندھی قشی پس پی دے گرے پتہ کہ دور مستی دا اللہ پاک یا اللہ خیر رو را ٹوکا بابا خیال کو کنه نو زړه ډوکی دی خو گیمه ما تا دنه دی ولې جوړ ته مخه
نظر سره پاره ما ته وای کنه کبه ما باندې دې بار میشته خشاک می لکولو مور دې راتولې او سال وی خشاک په لګراوړي او کومه پټو د کار نه نه ولګاریږي نه ته په خشاک سره وړي